دوستان عزیز انشالله که جور سلامت باشین. برای شما امروز یک خانه بسیار مقبول 5 اتاقه را در شهر پلومز لیک دارم که قیمتش فقط 5,20,000 است. میریم تصاویرش رو میبینیم. انشالله هر سوال باشه من در خدمت هستم. سلام علیکم هموطنای عزیز، انشالله که جور و سلامت باشین. با آن ده هموطنای ما که خواستار یک خانه بسیار بزرگ هستند که 5 اتاق خواب داشته باشه، قیمتش هم خوب باشه، امروز برای شما همی خانه قشنگه در شهر پلومز لیک دارم که فقط 30 مایل از شهر ساکرامنتو دور است. در شمال شهر ساکرامنتو موقعیت داره. بیایی خانه زیبای 5 اتاقه را ببینین، انشالله حتما خوشتان میاد. در دست راست یکی از اتاق است که شما ببینین و یک حمام هم هیجه هست. یکی از اتاقها است که واقعا یک اتاق بسیار به اندازه اتاق کلان است. در این قسمت کلازت است و همچنان هموطنای عزیزم اینجا که شما میبینین یک دستشوی است، همراه حمام است مکمل و اینجا هم یک جای استورج است. بیاین همراه من. اینجا هم یک استورج است که یکان اشیای کارآمدتان بانین. رای گراج است و گراج 2 موتره است و شما به این سالون سعی کنین، انشالله که حتما خوشتان میاد. اولیای خانه را هم که میبینین هموطنای عزیزم، اولیایشان بسیار بزرگ است و هموطنای عزیزم یک آشپزخانه بسیار مدرن داره که واقعا دیدنی است و شما به پنتری را سعی کنین. هموطنای عزیزم این هم پنتری است که شما سودای آشپزخانه را بانین. و یک چیز باید برتان بگویم که اگر خانه خوش دارین که بزرگ هم باشه، شیک هم باشه، مقبول هم باشه و قیمتش هم خوب باشه، هیچ چانس از دست ندین. میریم بالا، تصاویر دیگر اتاقا را هم میبینین. 5 اتاق خواب داره این خانه زیبا که یک اتاق خواب همراه یک حمام در منزل پایان است. 4 اتاق خواب همراه یک لافت بسیار قشنگ، یک سالن در منزل بالا همراه 2 حمام و قیمت از این فقط 5,20,000. تصاویر دیگر را میبینیم انشالله. ګرانو هیوادوالو دا کور چې ده بالکل نوی ده او دا سالون ده په پاس کې، او په پاس کې 4 اتاقونه لري. اتاقونه یې هم غټ دي او بیه یې یوازې 15,000 دي او دا ښکلی نوی کور په پلومز لیک کې موقعیت لري. ګرانو هیوادوالو اوس مونږ په پاس کې یو او دا ښکلی کور چې تاسې ګورئ یوه ډیره ښه سالون په پاس کې لري او نور 4 اتاقونه هم په پاس کې شته. او یوه ډیره مهمه تګه دا ده چې دا د دې کور بیه یوازې 15,000 دي او کور بالکل نوی ده، ډیر ښکلی ده، هوادار ده. دا یو بل استورج ده او دا اتاقونه یې وګورئ چې مساحت یې ډیر ښه ده. .
هموطنای عزیزم شما سعی کنین که این اتاق شام خوب مساحت کلان داره. دا چې دا په پاس کې بل تشنابی ده، 2 دستشوی لري او حمام هم لري. دا ځای چې تاسې ګورئ دا د کالاشویی ځای ده. و هموطنای عزیزم در این خانه بر شما یخچال، ماشین کالاشویی و ماشین خشکن هم گرفته میتونیم. اوز بزو دا مستر بدروم بگورو. دا مستر بدروم چې ده بالکل شاهانه ده، دیر غد ده، دیر روشانه ده. دا کلازت ده. هموطنای عزیزم شما این کلازت سعی کنین که بسیار یک کلازت کلان است. ماشاءالله بسیار یک مستر بدروم بزرگ که 2 کلکین داره. او دای د مستر بدروم حمام ده. په حمام کې هم 2 دستشوی ده او دای د حمام ځای ده. اوس بزو دا بل کوټې ته ګورو. ګرانو هیوادوالو دا کوټه هم ډیر غټ ده. این اتاق شام سعی کنین که بسیار بزرگ است و واکن کلازت داره. دا پاس کې یو بل استوریج هم شته. انشالله که خانه زیبا خوشتان آمده باشه. 4 اتاق خواب در منزل دوم است، همراه یک سالن بسیار بزرگ و 2 حمام. سلام علیکم هموطنای عزیز، انشالله که جور و سلامت باشین. سید فواد هستم، مشاور املاک در شمال کالیفرنیا. انشالله که تصاویر از این خانه زیبا را دیده باشین. یک خانه بسیار بزرگ است که 5 اتاق خواب داره و مساحت از این بیشتر از 2600 اسکوئر فیت است. او که چیرې تاسې میلمانه لري او د کورنۍ می ماشاءالله غټ دی، دا کور تاسو لپاره ده. ځکه چې په دې کور چې دا 15 اتاقونه لري او هر اتاق هم ډیر غټ دی او ماشاءالله دا سالون هم ډیر ښه سالون لري. پاس کې هم یو بل سالون لري او هغه سالون هم غټ دی. انشالله قیمت هم ډیر ښه دی. نن کولی شم چې دا ډیر شایسته کور تاسو لپاره یوازې 15,000 واخلم او دا ښکلی کور یوازې 10 مایل د ساکرامنتو نه لرې دی، په شمالي خواو کې موقعیت لري. او که غواړئ تاسې دا کور له نږدې د وګورئ، ما ته تماس ونیسئ. زما نمبر ده 916-532-5792. بیاین هموطنای عزیزم، اگر میخواین که یک خانه بزرگ داشته باشین، خیر از ساکرامنتو 1.5 ساعت دورتر بیاین، یک جای آرام که واقعیت فضای بسیار طبیعی داره. در شهر پلومز لیک امی خانه زیبا را شما میتونین در قیمت فقط 5,20,000 بگیریم که واقعا یک چیز استثنایی است. پیمنت ماهانه تان هم کم میه و شما میتونین راحت از این استفاده کنین. اولیای بزرگ موقعیتی که واقعا بسیار در رشد است. انشالله
در هر مسیر زندگی بر شما کامیابی و پیروزی میخوایم. اگر علاقمند دیدن این خانه بودین به شماره من تماس بگیرین. در غیر از او اگر خریدار خانه هم نیستین، براتان همیشه آرزوی موفقیت و خوشبختی دارم. از کامنت ها و لایک هایتان در صفحات ما جهان سپاس میکنم. وقتتان خوش. خداحافظ.